السلام علیکم. زما نوم غنی الله دی. زه یم د بونیر سوات سره زما تعلق دی. زمونږ د موبایل دکان دی د جوړ په مین بازار کې د سنا موبایل زون په نوم باندې. مونږ له چې د OCA ماشین په کارو د خپل دکان د اپډیټ کولو لپاره یا نن سبا چې کوم نوی ټرند روان دی د دې موبایلو صحیح د دې لپاره نو د دې لپاره مونږه په فیسبوک باندې چې د ما ډیفرنٹ ویډیوګانې وکړلې ډیفرنٹ چې سیزونه مې وکړل نو په فیسبوک باندې چې ما ته ویډیو مې راوښه د دې BFT په نوم باندې د فرید ټریډینګ کمپنۍ په نوم باندې چې د لګي په لاهور حال روډ کې چې د کمپنۍ دا دکان دی مر دوی سره چې په واتس اپ باندې رابطه وکړه او د واتس اپ د رابطې نه بعد دوی چې ماته پوره ایډریس او دغه وی او دا غي ایډریس نه بعد چې زه د نن چې د دوی سره ولاړ یم د دوی دکان کې دا OCA ماشین چې کوم سری ماډل دی دا چې ما راوغستل دي نه او د وحید بای چې ډیر شکرګزار یم د وحید بای چې یو ټیم کسانو چې زه خو په طریقه باندې چې پوهه کړم زما په مخ کې چې هغه په دې باندې یو پینل چې هغه کوم کو او ما دې بیا مقرره کړه چې ما په یو پینل دی وکړو نو الحمدلله ریزلټ هم ډیر زبردست دی پروډکټ چې ډیر ښه دی او زه تاسو ته دا مشوره درکوم چې چاله چې دا OCA ماشین پکاري نو هغه راشي او د په حال روډ کې چې دی په حال روډ کې دلته کې د وحید بای چې دی وحید بای نه راشي د وحید بای نمبر چې دی هغه تاسو ته په ویډیو کې میلاو شي او دا وحید خدمات چې دی هغه واخلئ. شکریہ.